سلام دوستانو، مایکروسافټ ایکسل 2019 اووم لوست چارټ یا تابلو. په دې برخه کې دوستانو موږ تاسو ته د چارټ د جپجا کولو په برخه کې معلومات شریکوو. هغه هم ابتدایي چارټ چې ډېر عمیق نه ورځو ورته، لکه څنګه کولی شو موږ خپل دغه موجوده معلومات چې د سکرین په مخ باندې لرو هغه موږ په ګرافیکي شکل باندې عرضه کو یا یې وښیو سره. نو راځو په دې برخه کې خپل درس شروع کوو. هیله ده مو سره پاتې شئ. دوستانو تاسو چې د سکرین په مخ باندې ګورئ، موږ دلته د تیر درس په شکل باندې موږ دلته ابتدایي معلومات ځان سره لرو. دلته فرض مثال کریم، فاروق، اختر، سام، ایوریج، کاونټ، نمبر. تاسو فکر وکړئ چې زموږ عنوانونه دي او دا هم ارقام دي. نو موږ غواړو دغه معلومات په ګرافیکي شکل باندې وښیو. دلته څه کوو، موږ دا ساحه چې کومه غواړو موږ په هغې نه چارټ جوړ کړو. هغه څه کوو، انتخابوو. چې کله مو انتخاب کړله په د هغې نه راځو انزرټ ته. انزرټ کې به موږ چک کوو په دغه برخه کې ګورو د چارټ په نوم باندې چې کومه ساحه تاسې وینئ دغه ساحه موږ څه ده تر پوښ لاندې. دلته ګوره مخکې تیار جوړ شوي چارټونه هم شته، خو د اوس لپاره موږ ریکومینډډ چارټ یعنې تاسو پیشنهادي چارټونه چې کوم تاسو د پیشنهاد شوي دي هغې څخه استفاده کوو. موږ راځو دلته د ریکومینډډ چارټس باندې کلیک کوو. چې کلیک مو وکړ ته مختلف چارټونه موږ ته ښیي مختلف شکل باندې. چې موږ یو دغه ساده اولین چارټ راخلو او دا دومین هر یو چې زموږ خوښ و دا په دریو باندې کار کوو. دا را اخلو فرض مثال اولین چارټ موږ انتخابوو. دلته کله مو چارټ انتخاب کړ کلیک اوکې کوو. چارټ دلته راوړو. چارټ ټایټل باندې موږ ډبل کلیک کوو یا هم انتخابوو. دلته موږ ورته ورکوو فرض مثال نوم ورکوو چارټ 1 یا یو لیکو سره، یعنې موږ داسې نوم ورکړل. ته ګوره موږ سره یو وینډوز دلته راخلاصه شو چې دلته موږ د چارټ په ډیزاینولو کې یا په تنظیمولو کې موږ سره پوره مرسته کولی شي. سره چې ګوره موږ سالډ نو فیل دلته ډېر زیات معلومات موږ لرو دلته پکې چې موږ دا څنګه کوو. ګوره دلته تاسې وینئ چې زه کوم تغییرات دلته راولم ته اتوماتیک شکل باندې څه کېږي نو فیل زه ورته اخلم. هغه صحیح ده. کلیک کوو دا بغل ته کول چې دا چارټ زه چې هر خواته وړم دی وړي. موږ ته څنګه ښیي د 250 موږ سره اتوماتیک دغه تفاوت چې تاسو ګورئ د 50 په شکل باندې دی. د په صفر نیولې بیا 50 د 100 د 150 200 250 دا خپله مایکروسافټ ایکسل څنګه کې تنظیموي. موږ ته دا چې کله تنظیم چې درنو دوستانو موږ سره څه کېږي دلته دغه ارقام موږ ته ښیي چې دغه ارقام موږ سره څو دي 208 دي. نو په اتوماتیک شکل باندې ایکسل د باندې پوهېږي چې موږ 220 دي څنګه کوو 208 وبښئ. دلته به داسې یو تنظیمات یا په جیسي چې دا دی تر پوښ لاندې ونیسي. اوس که دلته موږ په دې ارقامو کې څومره تغییرات راولو په اتوماتیک شکل باندې موږ ته څه کوي باید تغییرات راشي. فرض مثال دا زه اخلم په 100 باندې تبدیلوم چې ګورو موږ سره تغییرات څومره راځي. ګورئ تاسې اتوماتیک شکل باندې په چارټ کې تغییرات راغله. سره همداراز موږ راځو دا چارټ پرېږدو بل چارټ باندې. بل چارټ لپاره هم عین شکل باندې ساحه انتخابوو. زه انزرټ ته په انزرټ کې موږ ریکومینډډ چارټ نه څه کوو چارټس راخلو. نو دا دوهم چارټ تر درېیم پورې موږ کار کوو. ستونزه نشته تاسو چې هر چارټ د تاسو ستونزه حلولی شي مشکل مو حلولی شي همغه چارټ تاسې راواخلئ او انتخاب یې کړئ. اوس دلته هم موږ ته په عین شکل باندې دلته ګوره په عمودي شکل باندې هغه معلومات موږ ته ښیي او دلته په افقي شکل باندې کومه ستونزه نشته. یو بل چارټ هم تاسو که زه جپجا کوم دلته دا چې په هغې کې موږ تغییرات په عمومي شکل باندې ووینو. دا دغه ساحه باید انتخاب شي چې دغه ساحه باندې موږ ته اتومات چارټ جوړ کړه یا ډیاګرام یا هم تابلو جوړه کړي. موږ ته دلته راځو د پای چارټ په نوم باندې هم یو چارټ لرو. اکثره وخت تاسو دا شایل لري چې ارقام کله رایه کېږي داسې چارټونو باندې بعضې احصایوي ارقام دغه کېږي چې دا د رنګ په اساس تاسو ګورئ د کریم شین د فاروق د فرض مثال نارنجي زیړ د سم لپاره او شین آسماني د ایوریج لپاره. همدا رقم ته راځه کاونټ نمبر د شین ده او دا بل د بیا بیخي تیز آسماني دا بل چې تقریبا شکلي رنګ ته ورته. دا چارټ هم دلته ږدو. موږ تاسې ښه متوجه اوسئ دلته زه یو عدد زیاتوم دلته پکې
چې ګورې 40 کومه دلته زه په اتوماتیک شکل باندې تغییرات په ټولو چارټونو کې راځي. د باندې چې موږ کلیک وکړو دلته موږ ته نور د دې سیټ اپونه راکوي راته چې د هر برخه ځان ته بېله برخه ده، بیا بېله برخه ده، دا لاندې بېله برخه ده. چارټ ټایټل چې موږ دلته کلیک کوي ورباندې راشئ دلته ورباندې ودرېږئ، دلته ورته ولیکئ چې چارټ 2 یا دوهم چارټ. دلته راځو چارټ ټایټل ورکړو ورته، دا د درېیم چارټ فرض مثال. نو په اسانۍ سره موږ کولی شو دغه رینج د چارټ څنګه کو کم کو یا اضافه کو دلته ورته. نو دوستانو د چارټ په برخه کې دومره معلومات تاسو سره د کورس لپاره شریکو. نو په راتلونکو صنفونو کې په راتلونکو درسونو کې موږ چارټ لږ عمیق‌تر یعنې عمیق تر پوښ لاندې ونیسو. هیله ده موږ سره تر اخري درسونو پورې پاتې شئ، زموږ راتلونکي کورسونه هم تعقیب کړئ. اوس تاسو فقط دومره وشئ کول چې مایکروسافټ ایکسل څخه تاسو استفاده وشئ کولی. نو هیله ده موږ سره تر اخره پورې پاتې شئ. د اوس لپاره ښه وخت، ښې چارې.